د چارسړي چې زموږ سونه د میډیا الکترونیک میډیا د پریس او د سوشل میډیا چې څومره زموږه صحافیان زموږ مرګري دي دا وی ټول تاسو راغور شو بیا دا کوم چې نن دلته کراله دلته کې مونږ نن یو اوپن فورم یې دغه کلی کچېری او د دې مقصد دا دی چې مونږ چې په دلته چارسړي چې څومره خلک دي دا وی لپاره یو سہولت ورکول دي چې مونږه هم په چارسده کې دي بجیر دي چې وی په خور تر دي سکیټ تر دي او وی کړي نو دا مونږ دلته کې دا نن منعقد کړی او ان شاء الله دا به هر هفته اوس مونږه کوشش وکړو چې بغیر څه د بریک نه هر هفته مونږ راځو او مونږه په چارسده کې په مختلفو تحصیلونو کې او مختلفو ځایونو کې مونږ کینو د خلک راځي او خپلې مسالې بیان کوي او په موقع باندې دغه حل هم روباسي دلته به زه زموږ چې څونه ډسټرکټ آفیسر دي زمونږ د ډیپټی کمشنر صاحب په سربرایي کې ادیشا صاحب دغه موجود دي زمونږ ډی پی او صاحب عرفان الله مروت صاحب هم موجود دي دغه شان چې څومره دغه دي ضلع اداري دي هر څومره ډیپارټمنټ دي هغه ټول نن دلته کې د هغوی افسران ما ورته هدایات جاري کړو هغوی نن دلته کې موجود دي او د دې خبرې مقصد دا دی چې صرف مونږ دا نه کوو چې یو سړی راشي خپله مسله بیان کړي او هغه مونږ ځان سره نوټ کوو نه داسې نه کوو مونږ دا غواړو چې افسر په موقع د هر ډیپارټمنټ موجود دی مونږ مسله اورو او په موقع باندې مونږ هغه افسر ته هدایت جاري کوو هغه مسله ختمو او دا هم زه یو خبره کول غواړم دا خو کلیر خبره کوم خاص کر سرکاري چې زمونږ افسران دي چې زه بله هفته چې زه بیا راځم او بیا زه د اوپن فورم او یا د کلي کچېري مونږ کوو زمونږ ملګري راځي نو نن چې کوم مسایل بیان شو او ما هغوی ته حواله کړل زه به د هغې باره کې تپوس بیا کوم چې په هغې باندې هغوی څه پروګرس وکړ څه کار یې پرې وکړو او مسالې حل شوې که نه نو تاسو چې څنګه وینئ ډېر خلک راغلي دي او هر چاته دا اجازت دی چې راځي خپله خبره کولو کوي ما د دغه له دې پروګرام له داسې هم څه شکل ور نه کړ چې مونږ صرف راشو تقریرونه دي وکړو او مونږ خپله پبلیسټي وکړو واپس لاړو ځکه چې روایتي طور چې دی نو خلکو هم داسې کړی ده چې راغلي دي او بس تقریر کړی دی او دوه درېو کسانو د مخامخ د کراوډ نه خبرې کړي دي او هغه بیا تللي دي او هغه شرط یې پوره کړی دی زه چې دونه ځان کړوم او د خپل افسران چې ما سره کم ولاړ دي زه چې دوی دومره کړوم د هغې مقصد مې دا دی چې هر یو سړي ته ځان له وخت میلو شي ځان له هغه خپل مسله بیان کړي هغه ته خو پوره ټایم میلو شي او بیا باقاعده هغه متعلقه ډیپارټمنټ ته هدایات جاري شي او بل هفته به زه بیا رپورټ هم غواړم زه صرف یوه خبره بله پور غواړم بیا که ستاسو سوالونه وي چې ضلع چارسده زموږ د ټولو ضلع دی او ان شاء الله چې کوم وعده مونږ په الیکشن کې کړې و چې دا ضلع چارسده به مونږ ترقی یافته ضلع به دینه جوړو نو دا زما کمیټمنټ دی زمونږ د پی ټی آی د حکومت کمیټمنټ دی او دا به مونږ سرته ان شاء الله د الله تعالی په فضل سره او په مدد سره ان شاء الله رسو کم چې ترقیاتي سکیمونه راغلي دي په هغې ما مخکې یو پریس کانفرنس کړی دی چارسده لپاره چې کوم میگا پروجیکټس دي که هغه میډیکل کالج دی که هغه فلای اوور دی که دا اریګیشن د نسط او د ډیر زرداده پورې چې کوم بند دی دغه شان چې کوم د 100 کیلومیټر نه زیات روډونه دي دغه شان د چارسده ډسټرکټ هډکوارټر هسپتال چې د خلکو ته ډېرې ګیلې وي د هغې 500 بیډ ته هغه اپګریډیشن دی ټیچنګ هسپتال دی او انشاءالله هغه به یو دا سټنډرډ ته رارسي چې د پیخور سنگ حیدرآباد میډیکل کامپلیکس دی هغه سټنډرډ ته به رارسي نو زه دا ویل غواړم چې یو کال کې مونږ هغې کې د بجټ کې د هغې سکیمونه کېښودل او دې کال زما خپلو خلکو سره دا وعده ده چې دې کال به انشاءالله په ګراؤنډ باندې په دې سکیمونو باندې کار شروع شي خلکو ته به پته ولګي ریلیف به خلکو ته ملاویږي چې مونږ لګیا یو د عوامو د ریلیف لپاره کار کوو دویمه خبره دا کوم چې چارسده کې د امن او امان حوالې سره ما ډی پی او صاحب ته دا ویلي دي هغه په خپله نگراني کوي زه به بار بار چې کوم کار خوش یا اپریشیټ کوم د عمرزو د الیجان کلي هغه کیس چې تاسو ټولو ته پته ده ډېر هایلایټ شوی مو په هغې کې چې ډی پی او صاحب او د ده ټیم کوم کارکردګي وکړله زما خیال دی چې زمونږ د چارسده دپاره د فخر خبره چې مونږ سره داسې ښه افسران شته دي ما بیا هم ډی پی او صاحب ته ویلي دي چې دا ټک ټوک چرته کې دا وارداتونه کېږي جرایم کېږي په دې باندې دې کړي نظر وساتي دا حکومت نه لري چې سیاسي خلک به ډی پی او صاحب ته سفارش کوي چې جرایم پیشه خلک چې کم دي د هغوی ته لاس ماچوي یا جرایم پیشه خلک چې کم دي د هغوی په سر باندې د حکومت لاس وي کلیئر کټ انسټرکشنز دي چې کوم سړی د قانون خلاف ورزي کوي عام خلکو ته نقصان رسوي جرم کې ملوث وي نو پولیس به د هغې خلاف اکشن اخلي دغه شان ډی سي صاحب ته ما دا خبره کړې ده چې څونه ډیپارټمنټس دي هغه د عوامو دپاره چې عوامو دپاره عوام دوست شي چې دا وی دروازې کولو وي عزت ته یو عام سړی ته په سرکاري دفتر کې عزت ملو شي ځکه که ما ته یو رپورټ داسې راغی چې د یو عام سړی عزت ونه شو په یو سرکاري ډیپارټمنټ کې بیا به زه د هغې افسر خلاف به بیا زه اکشن لم اخري یو دا بله خبره هم کوم چې
بالکل مونږه د زیرو کرپشن پالیسی ده دا د کلیر دا خبره ده زیرو کرپشن پالیسی ده مونږه د پاکستان تحریک انصاف د حکومت مونږه یو یو شی باندې نظر ساتو د یو یو واقعې نه ځان خبر وکړه سرکاري افسران دي که هغه نور اهلکار دي مونږه د هغوی په یو یو هغه باندې نظر ساتو ځان هم پیش کړو ځان هم خلکو ته مخامخ پیش کوو ورته مونږ وایو چې مونږ هم بالکل زمونږ هر قسمه احتساب تاسو کولی شئ هر قسمه چې کوم دلته کې مثالاً که برتیانی کیږي په دې ضلع کې دننه که مثالاً ترقیاتي کارونه کیږي که مثالاً نور سکیمونه راځي دې ضلع ته نو عوام دی او داسې مشران دی چې کوم د علاقو مشران دي هغوی دې پخپله ځي او د دې شیزونو دې تصدیق کوي ګوري دي او مونږ ورپسې سرکاري ادارې هم لبولي خو عوام دې پخپله د دې شیزونو تحقیقات کوي او چې کوم دی که ما وکتل چې یا د کرپشن عنصر دی یا خبره ده هغې کې به مونږ څوک هم بیا نه ماست دا کلیر کټ خبره ده دا هم وایو که زمونږ څوک زمونږ نوم هم په استعمالي نو هغه سړي له خو بیا مونږ په زما په خیال چې چرسدې په چوک کښې به ورته بیا مونږ سزا ورکړو دا کلیر کټ زه خبره کوم نو انشاءالله دا څومره خبرې چې وې دا ما تاسو ته مخې ته کېښودلې نور چونکې مقصد نن زمونږ دلته کې د خلکو ته ریلیف ورکول دي پریس ملګري چونکې راغلي وو ما یې تاسو سره دوه درې خبرې د دې موقع مناسبت سره وکړم.